السلام علیکم ملګرو په ایشیا کپ کې د سریلانکا او د انډیا میچ روان دی چې دغه میچ کنن سریلانکا وګټي نو پاکستان ته څومره خطره ده آیا پاکستان به فائنل ته وځي او کنه بل طرف ته ملګرو د پاکستان په بالرانو هم نن خبره کوو چې د پاکستان چې کوم دوه مین بالران دي نسیم شاه او حارث رؤف چې هغه هم انجری شوي دي او د هغې په ځای باندې پاکستان یا دوه نور بالران اخیستي دي په هغې به هم خبره کوو ملګرو څنګه چې تاسو پته ده چې د پاکستان او د انډیا پرون میچ و چې هغې کې انډیا پاکستان ته یو غټ ټارګټ ورکړی او 357 رنز نو په هغې کې چې کوم دوه بالران وو حارث رؤف او نسیم شاه چې هغه پکې انجری شوي وو او د هغې د وجې بیا په هغه دواړه بیټنګ ته هم راونه واته د هغې په ځای باندې د پاکستان نه نور دوه هم بالران راغوښتلي دي سریلانکا ته چې هغه شهنواز دانی دی او زمان خان چې نسیم شاه او حارث رؤف چې هغه مکمل د ایشیا کپ نه بهر شوي دي نو هغه به د هغې په ځای باندې اوس اغوستی کیږي او د سریلانکا سره چې په 14 تاریخ باندې میچ دی نو هغه به د هغو خلاف لوبوي بل طرف ته که تاسو وګورئ ملګرو نو د پاکستان چې کوم سلمان علي هغه دغه یو میډل آرډر بیټسمین و چې هغه هم د انډیا په میچ کې انجری شوی و نو مشکل هم هغه ده چې هغه هم د سریلانکا خلاف دغه میچ ولوبوي کیدای شي د هغې په ځای باندې عبدالله شفیق له چانسز ورکړي نو ملګرو د پاکستان چې کوم اټیکینګ بالینګ و نو هغه انډیا پرون داسې ټکولی و چې کاغه شاهین دی کاغه نسیم شاه و کاغه حارث رؤف و حارث رؤف خو تقریبا لږ ورکړی و خو هغه بیا انجری شوی و نو 357 ټارګټ ورکړی و ملګرو هغه بیټنګ لاین نن سریلانکا داسې رایسار کړی دی چې تقریبا چې 195 رنز و او لاسټ وکټ و د هغه پورې ما وکتو نو هغه مکمل دومره پلاپ کړی دي چې هغه 200 رن ته مشکل ده که ورسې لاسټ وکټ و نو ځکه چې ډېر هم حد وکړي چې 220 پورې دې لاړ شي نو دغه د سریلانکا خپل پیچونه دي نو په 220 رنز هغو ته هېڅ هم نه دي دغه به ډېر په اسانه باندې هغه چیس کړي نو په دغه که هغه چیس کړي نو د سریلانکا آلرډي رن ریټ به ښه شي نو هغه خو آلرډي څلور پوینټ به شي د هغه سره نو هغه به په یک نمبر باندې راشي په پوزیشن کې بیا دغسې انډیا په دوم پوزیشن باندې د پاکستان په تیم نمبر باندې پوزیشن کې دی بیا که د سریلانکا سره زمونږ په 14 تاریخ باندې د پاکستان او د سریلانکا په 14 تاریخ باندې میچ دی نو که هغه سره یو طرف ته که تاسو وګورئ نو هغه چې کوم مین دوه بالران دي هغه به هم نه وي بل طرف ته به دې ته به داسې یو ټارګټ ورکولی کیږي لکه څنګه چې سریلانکا د افغانستان او د سریلانکا په دې ایشیا کپ کې میچ و او هغو افغانستان ته دغه ټارګټ ورکړی شوی و چې تاسو به یا دغه میچ په 37-38 ور کې چیس کوئ یا به په 80-90 رنز باندې ګټئ نو پاکستان به هم دغه شان کوي چې دغه میچ به د سریلانکا نه په دغه پوزیشن باندې ګټي چې خپل رن ریټ ښه کړي ځکه که انډیا بیا د بنګال نه میچ ګټي نو بیا هلته دغه هم څلور پوینټ شو د پاکستان هم بیا څلور پوینټ راځي او د سریلانکا هم څلور پوینټ راځي نو که سریلانکا نن دغه میچ ګټي خو هغه آلرډي هغه په یک پوزیشن باندې شو د هغه پوزیشن ښه دی که بیا د بنګال نه د انډیا په ښه پوزیشن باندې میچ ګټي نو بیا د هغو هم پوزیشن ښه شو نو په یک او دو هغو شو نو بیا هم پاکستان آلرډي ختم شو نو دوی به کوشش کوي چې دغه میچ په ښه پوزیشن باندې وګټي نو ملګرو دغه د ایشیا کپ په حوالې سره تاسو سره مې یو څو خبرې شیر کړې چې تاسو ته پته ولګي چې د پاکستان دپاره څومره خطره نن دا نننۍ میچ جوړی چې دا نن سریلانکا ګټي